راځو دې تګراندونکو شفیع الله د ایران نامک سره اړیکه نیولې وه. دی وایي چې د سینې ویښتان لرې کول څنګه دي وروره ښه کار نه دی، کره او بد کار دی، او سړی بیا ډېر بد معلومېږي، بدرنګه معلومېږي. او کوم شی چې بد معلومېږي هغه په اسلام کې هم بیا ښه کار نه وي، باید د هغې نه ډډه وشي. بل د شب قدر شپه وایي کله ده، دا به نو خدای ته معلومه وي او الله ته به معلومات وي. د دې ناروې نه یوې خور موږ سره اړیکه نیولې وه، دا وایي چې د دې ته خو م یو څه ناڅه پوښتنې ته جواب ورکړه، خو بیا هم وایي داسې یو قرآن شریف مې لاس کې لړزه کوله خورې، واقعا چې دا خو د الله یو معجز کتاب دی، دا خو مې ورته وویل. او بل دا چې کله تا وویل چې یوه سپینه کوتره وه او دا زموږ اشادارې سره ناسته وه، یقینا چې د الله پرښتې په اشکال مختلفه سره ځانونه جوړوي او راتلی شي، او د هغې تر څنګ پیران هم کولی شي چې په دغسې شکلونو باندې ځانونه جوړ کړي او یو ځای بل ځای ته ځانونه ورسوي، رسېږي ځي. نو دا به اوس خدای ته معلومه وي چې دا به څه شی وي، ایا دا به پرښته وي او که پیری. بله خبره دا ده چې دې خور ویل چې زه باندې راووتم او باندې مې وکتل چې د رڼا لګېدلې وه، او زموږ یو ونه وه، ونه ولاړه وه، خو د ونې مابین سپین رڼا وه. نو خورې ما درته ویل چې دا ستا د دعا د قبلېدو ټیم و، او واقعا چې د الله عبادت دې پکې کاو، الله دې نورم توفیق درکړي، د الله د قرآن عظیم شان تلاوت دې کاو. نو د الله کتاب معجز کتاب دی، او دا یقینا کله کله به داسې شاید وشي داسې پیښې، او دې کې کوم هغه خبره نه ده. او تاسو بیا هم د خدای د کتاب تلاوت همیشه کوئ، ذکر همیشه کوئ، د الله عبادت همیشه کوئ. بل وای جمال د کویټ نمک سره اړیکه نیولې وه، د وای سنتو کې چې غلط شي سړی ایا سجده ساوه شته پکې که نه؟ او ګرانه، په سنتو کې هم شته، په مستحبو کې هم شته. کله دې چې نیت ورته وتاړه، بیا په هر سنتو کې هم فرض شته، په سنتو کې هم واجب شته، په سنتو کې هم سنت شته، خو چې کله ودرېدې قیام پکې فرض ده، قرأت لوستل پکې واجب دي، یعنی اول لوستل وا فرض دي، پکې متصل د بل صورت د الحمدلله سره واجب دي، همداسې پکې رکوع سجده پکې فرض دي، همداسې ځای ورته فرض ده، او داس ورته فرض ده، دا ټول شی نه دي. بله خبره دا ده چې بله پوښتنه دا ده، دا وایي چې بل چې څوک چې له ګناه نه توبه وباسي او بیا یې کوي بیا یې کوي، نو دې ته خو بیا وروره موږ توبه ډرت وایي. نو باید سړی توبه داسې وباسي چې بیا دا توبه بیا نه قبلېږي، باید داسې توبه وباسي سړی چې هغه په کلکه سړی د الله نه توبه وباسي، او بیا دی دا ګناه ونه کوي او له دغې ګناه نه ځان وساتي. عبدالحلیم د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې وه، دی وایي چې یو هوټل ده او په دې هوټل کې زه کار کوم، او حیا دغه اگر چې دا هوټل وایي چې ده د خلکو دپاره ډوډۍ هم پکې تیاروي، یعنی روژه خلک پکې خوري، زموږ دپاره دلته پکې وسیل څنګه دي؟ موږ وایي خلکو ته ډوډۍ هم تیارو. ګران وروره ښه کار نه دی، خو بیا هم چې ته بل چېرته کار نه لرې او دلته کار پکې کوي، نو ته خو پکې مزدورې، خو مجرم او ګناهګار پکې هغه څوک دی چې هغه مالک د دې هوټل دی. عمر الدین د هایلینډ نه موږ سره اړیکه نیولې وه، دی وایي که د چا نظر لګېږي دې سره باید سړی څه وکوي؟ ګران وروره، د چا چې نظر لګېږي نو پر دفتن پسې ماشاءالله ماشاءالله باید داسې سړی وای. او بل وایي دا فاشتباه ربه فجعله من الصالحین، دا آیات کریمه ووای. او بله خبره پکې دا ده چې بس نو هغه سړی ته باید د دې توصیه وشي چې باید هغه سړی ماشاءالله ووایي. حدیث کې بعضې کتابو لیکلي دي چې له دغه سړی نه خلک تاوان هم اخیستلی شي، چې په دې پوهیږي چې دا یقیني د ده سترګې نظر کار کوي، نظر لګېږي، او دی بعضې کارونه قصدن کوي، نو هغه نه بیا تاوان اخیستلی شي. باید دی ماشاءالله ووایي او نام خدا ووایي او سبحان الله ورسره ووایي، او ووایي چې څومره ښایسته شی دی، نو بیا انشاءالله چې هغه شی په سترګو نه کېږي، نظر کېږي نه. حریم د غزنی نه موږ سره اړیکه نیولې وه، دی وایي چې د شب قدر شپه که څوک وویني، که یې وویني، ایا ثواب الله رب الجلال ورکوي او که نه؟ ګراندونکو په دې باید د حلیم په موضوع باندې باید لږ رڼا واچوي، سړی رڼا واچوي پې. ګراندونکو راځو دې ته چې بعضې خلک همداسې وایي چې دا شب قدر شپه زه باید دا د قدر شپه باید زه داسې ووینم چې په هغې کې هغه کوم علامې د شپې چې دي هغه زه پکې ووینم. دا لیدونکو مطرح نه دي.
اول خبره خدا دا باید په میاشت د رمضان کې سړی د الله عبادت وکړي. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چې کله د قدر شپه ولیدله نو هغه ته مکمل د غختل چې زب صحابه او ته وایم چې په دغه وخت کې ما د قدر شپه ولیده. خو بیا چې کله د لال التپی یو څه موضوع پیدا شو په هغه باندې نبی علی صلوات و سلام مصروف شو نو هغه ذهن هغه خبره اوتله. بیا ډیره موده بعد وریاست شو وی ما خو د قدر شپه ولیده او بیا راته اندازه مونږ لګیده او ما زه به دا خبره تاسو ته روښانه کړم. خو دومره راته معلوماتو چې میاشت د رمضان وه او بیا دومره راته معلوماتو چې آخري لس شپې وې او بیا دومره راته معلوماتو چې د طاق شپې وې او بیا اکثره علما په اوویشتم باندې اتفاق کړی چې د اوویشتم شپه ده. خو یو دا طاق په حساب کو اول خو آخر باید دا لس شپې ټولې ډېرې بهترین ورځې دي باید په دو کې سړی د الله عبادت او ذکر وکوي. بیا په دې کې بل خصوص دغه درې شپې یا څلور شپې چې هغه یوویشتم درویشتم پنځویشتم اوویشتم نهویشتم دا ډېرې مهمې دي. طاق شپې او په دې کې باید د الله عبادت او ذکر باید ټوله شپه وسي. په دې کې باید شپې روڼې شي او په دې کې د الله ذکر او عبادت وشي، د الله تلاوت پکې وشي. ګران دونکو که چا په دغه شپه کې تلاوت وکړه په دې نیت باندې چې د شب قدر شپه په دغو شپو کې ده او زه د الله ذکر او عبادت کوم، نو که دا مطرح نه ده چې دی میاشت د رمضان د په دغه دی دا مطرح نه ده چې دی د دغه رڼا یا دا د نښې د قدر شپې وویني او دی دې په دې تسل وکړي چې ما د قدر شپه ولیده او دا ثواب ما ته حاصل شو. نه، ثواب که چا دا ولیده که یې ونلیده ثواب الله ورته حاصلوي. لیدل هېڅ کوم هغه نه لري، نه کوم امتیازات لري، نه کومه ګټه لري، نه کوم هغه لري، خو صرف په دې سړی مطمئن شي چې ما دغه شپه ولیدله، په دغه شپه نن دا کوم عبادت مې چې وکړو دا په دې شپه کې الله ربالجلال دما یعنی دا یقین په دې یقیني شو چې نن شپه شب قدر شپه ده او الله به ماته هغه عبادت ثواب راکړي چې کوم د زرو میاشتو اجر ثواب دی. الله ربالجلال قرآن عظیم شان کې په سورة قدر کې فرمایي چې ليلة القدر خیر من الف شهر. دغه د قدر شپه کې چې ما کوم بهترینه قدر شپه ما تاسو ته یو شپه درکړې چې هغه د قدر شپه ده، دا د زرو میاشتو نه بهتره ده. سبحان الله، دا ډېر لوی نعمت دی چې الله مسلمانانو ته ورکړی دی، ډېر لوی نعمت دی، انتهایی الله په مسلمانانو رحم کړی دی. اے مسلمانانو، په دې کم عمر کې یوه شپه د قدر شپه چې تاسو د الله عبادت پکې وکړئ، په رونه باندې کوي رونه کوي، او دا مطرح نه دی چې ووینې یوویشتم رون کا درویشتم پنځویشتم اوویشتم نهویشتم، بس ته دا ځان سره ولیکه، د الله په کتاب کې دا در سره ثبت کا چې دا ما ته دا ثواب الله د زرو میاشتو ثواب راکړه. په دې کې نور هیڅ شک نشته چې الله به تا ته د دې ثواب درنکړي، نو د زرو میاشتو اجر الله درته درکوي. زر میاشتې د تقریبا درې اتیا کاله څو ورځې کېږي، درې اتیا کاله د یو انسان عمر دی چې دا تا ته په یوه شپه کې الله ربالجلال درکوي. نو چې په لسو کالو کې ته دا وکوې نو الله ربالجلال د څو کلو اجر او ثواب درکوي، اته زره کاله اجر الله درکوي، د نو اته سوه کاله بښنه غواړم، نو اته سوه کاله عمر ته وګوره، دا داسې وړکی عمر نه دی. خو برحال راځو دې ته ګران دونکو چې د قدر شپه دا مطرح نه ده چې سړی نښې وویني، او صرف چې په دغه شپه دې شپه رڼا کړه الله به تا ته اجر او ثواب درکوي. عبدالحلیم وروره، په دې مطمئن اوسېږه چې الله ربالجلال به تا ته اجر او ثواب درکوي. هیڅ شک پکې نشته، د خدای په کتاب کې شک نشته، او دا ضرور نه ده لیدل پکې، دا هیڅ کومه ګټه نه لري، نه کوم امتیاز شته پکې، کدی ولیده کدی ونه لیده الله یې اجر درکوي. بس بله خبره دا ده ګران دونکو چې عمر الدین بښنه غواړم خالد د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې وه. دی وایي چې اویا وسوه کیلومتره سفر مې کاوه او په دې کې مې روژه وخوړله. دا څنګه د ګران وروره چې روژه دې خوړلې ده نو قضا به یې راوړي. ښه خبره خو دا وه چې روژه دې نه وای خوړلې، ځکه چې اوس سفر کې خو ډېر هېڅ مشکل نشته، خو اجر ډېر و ثواب یې ډېر و، خو بیا هم چې خوړلې ده کفاره پرې نشته، قضا به یې راوړي.
حضرت الله د جاپان نمک سره اړیکه نیولې دی وایي چې امام پسې سړی تراوی وکوي او اته رکاته وکړي دوی خو بیا اته رکاته کوي بیا ویتر کوي موږ وایي چې دا دولس رکاته نور کوو بخښنه غواړم ده ویل چې امام ولاړ وي په تراوی کې او په اول رکات کې امام پسې ودرېږي آیا څومره لمونځ به امام پسې کوي وایې یوازې سبحانه به ورپسې وایه بس خلاص یوازې الحمد به ورپسې وایې بس نور به هېڅ هم نه وایې چپ به درېږي امام په ته به غوږ ونیسي قرأت ته به یې غوږ ونیسي قرأت اورېدل بیا در باندې واجب دي هغې ته به غوږ ونیسي بل وای دا چې بلې پوښتنې ته خو م ډایرکټ جواب ورکوي ورور ته ښه میرویس د ایران نه موږ سره اړیکه نیولې وه دی وایي چې زموږ ملګری دی روژه هم نیسي او لمونځونه هم کوي او د هغې تر څنګ وایي موسیقي هم اوري نو نه پوهېږم چې مخکې چا کومه بله پوښتنه کړې وه چې منځ وایي تراو امام پسې به د ویترو څومره اندازه به وایي هغه پسې وایي که نه نه پوهېږم چې پورته چا پوښتنه کړې وه ګران دونکو چې امام پسې دې اته رکاته تراوی وکړې بیا به ته جګ سي بښنه غواړم هغه ته مې هم لکه سي ډایرکټ جواب ورکړه بیا به هغه به جګ سي ویتر به وکوي تاسې به بیا جګ سي دولس رکاته تراوی به وکوي له هغې نه وروسته به بیا څه وکوي بیا به خپل ویتر ځان ته وکوي میرویس ورو ته به دومره ووایم چې دغه کم خلک روژه نیسي په خپل ځای روژه ده او مونځ یې په خپل ځای دی الله یې ثواب ورکوي خو د موسیقي اورېدل بیا بیل حرام او ناروا کار دی باید د دې په ځای باندې تلاوت واوروي او ښه خبره ده محمد صادق د ناروې نه موږ سره اړیکه نیولې وه دی وایي زه د روژې په دوهمه لاړم روژه مې خوړلې ده او زه قضا راوړم که نه ګران وروره وایي د بس ته خو اندازه د سفر دی وه مسافرۍ روژه صرف قضا یې در باندې ده بس خلاص کفاره یې در باندې نشته ګران دونکو زموږ خپرونه په همدې ځای پای ته ورسېده تر بلې خپرونې مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم زموږ د تخنیکي همکارانو نه زموږ د لیدونکو نه د اورېدونکو نه د ټولو نه ډېره مننه کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو